اکثریت فکری او سیاسی ډله د پښتنو د ستونزو د حل یوازینۍ لاره بشپړه خپلواکي ده. د اکثریت فکری او سیاسی ډله وایي چې د پښتنو قومي جرګې بهیر دا روښانه کړه چې د پښتنو ستونزې د پاکستان په اوسني اساسي قانون کې د حل وړ نه دي، بلکې د حل یوازینۍ لاره بشپړه خپلواکي ده. دوی زیاتوي ګډونوالو په خپلو دریځونو کې د پاکستان پوځ د یو ترهګر سازمان په توګه وپیژنده. د اکثریت فکري او سیاسي ډلې د تلې په 23مه په خپلې حواله رسنۍ ایس کې د پښتنو قومي جرګه ارزیابي کړې ده. دغه ډلې لیکلي چې د جرګې په جریان کې د پښتنو هغه کاذب انځور چې په تیرو 162 کلونو کې د استعمار لخوا جوړ شوی او مات شو او ښځو په دې جرګه کې پراخ ګډون درلوده او د خپل غږ یې پرته له سانسور څخه پورته کړ. د اکثریت فکري او سیاسي ډله لیکي بله ارزښتمنه لاسته راوړنه دا وه چې د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر او د جرګې نوښتګر منظور پښتین په ډیرو سرګندو ټکو د رسنیو په مخ کې د ډیورنډ کرښه د استعمار زوړ اثر وباله او د دې کرښې رسمیت یې رد کړ چې دا د پښتنو لپاره یو تاریخي پرمختګ ګڼل کیږي. اکثریت فکر او سیاسي ډله په دې باور ده چې د پښتنو قومي جرګې چې له دې سره یې هغه کلیشه هم ماته کړه چې ګنی یوازې د بر وطن افغانان د ډیورنډ کرښه نه مني او ښکته افغانان پښتانه پاکستان سره خوښ دي. دغه ډله یو داسې غیر رسمي ریفرنډم یادوي چې د دوی په وینا د دې کرښې له کلو راهیسې د افغانستان هر دولت د دایرولو غوښتنه کوله تر څو ښکته پښتنو ته د خپل برخلی د ټاکلو حق ورکول شي. په دا غیر رسمي ریفرنډم وښوده چې تر بره پښتنو ښکته پښتانه زیات د دې جبري کرښې مخالف دي. د اکثریت ډلې له نظره دا جرګه د لر او بر افغانانو د یووالي د لسیزو پخواني ارمان د پوره کېدو لور ته لومړنی ګام و چې ولسونو په خپله نوښت د پاکستاني جبر لاندې پورته کړ.